نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم. دا سورة مزمل دے مکی سورت دے څنګه چې د دې نه مخکې مونږ په لومبي سبق کې دا خبره کړې وه او تاریخ مو بیان کړو د مکې معظمې او بیا د لومبۍ وحي ذکر هم شو. د هغې نه پس رسول الله صلی الله علیه وسلم طبیعت ډېر خراب شو او تبه غوندې پرې راغه ساړه به یې کېدو او کور ته چې راغو نو بیبي ته یې وي چې په ما باندې کمبل واچوه او کله چې بیا د لږ طبیعت ښه شو نو بیا هغې خپل د تره زوی ورقه بن نوفل ته بوتلو او هغه ورته وویل چې دا هغه ناموس فرشته ده کومه چې موسی علیه السلام ته راتله او تاله به الله پیغمبري درکوي تا ته به حکم کوي چې دا خلک ما طرف ته راوبله او بیا به دا خلک ستا مخالف کیږي او دوی به دومره زیات په هغې کې شدت په هغې کې راشي چې تا به د دې ملک نه وباسي یعنې د دې خپلې مکې معظمې نه او بیا به ته د دې ځای نه په هجرت مجبوره کېږي. کاش چې هغه وخت کې زه ژوندی وې چې زه بیا ما ستا بیا مدد کړی وې. نو دا خبرې چې ورته وکړي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا کور ته راغو تسلي وشوه او بیا ترې په مزه مزه یره ترحه لرې شوه او بله دا ده چې هغه تبه وغیره او ساړی ختم شو. خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا دا خواهش به هر وخت کېدو چې دغه فرشته به بیا زه کوم ځای وینم او دا به کله راځي او روزانه به د هغې په انتظار کې د یو خوا بل خوا کته اسمان طرف ته به یې کته چې کله به دغه فرښته زه بیا وینم. په دې کې تقریبا 3 کاله څه کم 3 کاله داسې تیر شو او دا روزانه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خواهش و چې زه مطلب دا دی دغه فرشته بیا ووینم. نو یو ورځ رسول پاک صلی الله علیه وسلم د مکې معظمې نه بهر وتی و داسې چې ویې کته اسمان طرف ته نو جبرائیل علیه السلام په یو کرسی باندې ناست دی او د اسمان په کنارو کې په خپل شکل کې ناست دی او دومره لوی جسامت ترې خور شوی و چې پوره فضا یې هغې سره پور کړې وه کور کړې وه یعنې پوره فضا بنده وه دومره لوی جسم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې بر وکته نو فرشته چې څنګه ورته ښکاره شو چې دا هماغه فرښته ده او بیا په دومره لوی شکل کې نو بیا پې هغه ګبراهټ راغو او زر کور ته راغو واپس شو او کور ته چې راغو نو ورته یې چې په ما بیبي ته بیا وی په ما باندې کمبل واچو ساړی کېدو او ډېر سخت رپېدو. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم چونکې انساني او بشري تقاضه دی چې د انسان داسې یو شی وویني چې هغه د ده یعنی عام زندګۍ کې مونږ او تاسو نه لیدلي او هغه زمونږ په دغه کې په لومبي ځل راغلی وي نو هغه دومره خوفناک مونږ ته ښکاره شي چې هغه د هغې نه زمونږ هغه دغه په مونږ به هغې هغه رعب او د هغه دغه په مونږ باندې طاري شي. نو دا هغه انساني دغه دی فطرت داسې دی چې دې داسې یو دغه وویني نو په ده باندې رعب راشي. نو دلته کې کله چې دی بیا راغو بیا په ځان باندې څادر واچولو د الله طرف نه وحي بیا فرښتې راوړه او دی ووی یا ایها المزمل اے پجامو کې ځان ران غوښتونکیا
اے کمبل اغوستون کیا قم اللیل الا قلیلا قیام کوا د شپې مگر لږ نصفه او انقص منه قلیلا د دې نیمه یا کم کړله دینا لږه حصہ او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا یا ذات که په دې باندې او لوله قرآن خو صفا صفا. الله سبحانه وتعالی د طرفنا دا وحی نازلیده او نازله شوه چې احکامات لا نو، لیکن الله سبحانه وتعالی د مونځ یو قسم حکم راولېږلو، خو داسې حکم چې هغه د پنځو منځونو حکم نو. د پنځو منځونو حکم خو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج شریف ته تللی نو هلته ورته بیا میلاو شوی، تقریبا 12 یا 11 دا یا څوک وایي چې یاره 14 کال د نبوت چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله پاک معراج نصیب کو نو هغې کې ورته د پنځو منځونو تحفه میلاو شوې وه. خو په لومبي ځل الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هدایات ورکړه چې ته د شپې ودرېږه، نیمه شپه ودرېږه، یا د دې نه لږه کمه که یا د دې نه لږه زیاته که، چې څومره استطاعت یې ته په هغې کې استعمال که او دا کوه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دا هغه ورځې دي کومو ورځو کې چې دا اکثر مونږ دا اورو د استادانو نه علماو نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دومره الله پاک ته ولاړو چې خپې به پرې دومره وپړسېدې. دا هغه ورځې وي چې نیمه شپه د هغې نه زیاته کله د هغې نه لږه کمه، خو یعنی بس نور منځونه فرض نو، دغه یو منځ د الله له طرف نه هغه ته حکم وشو. او بیا صحابه چې کوم خلک مسلمانېده نو هغوی به هم دا منځ کولو رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره، نو هغوی هم دغه شانتې دا منځونه یعنی کول به. او چونکې دا منځ بیا چې کله عایشه بیبي فرمایي یو حدیث مبارک کې مفهوم داسې دی چې دا منځ تر هغې پورې فرض و تر کومې پورې چې دغه 5 منځونه فرض شوي نو. کله چې هغه 5 منځونه فرض شو نو د هغې نه پس د دې فرضیت په عام مسلمانانو باندې ختم شو، لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم تر اخري وخته پورې یعنی چې کوم دی نو دا مونځ د تهجد مونځ نه دی پرېښی او دا به یې کولو او د هغه دپاره یو قسم د الله له طرف نه دا واجب مو او په هغه باندې هغه، خو په نور امت باندې دا واجب نه دي، لیکن ډېر اوچت سنت دی او ډېر زیات پکې انسان ته دا تقوا حاصلېږي او د الله مینه پکې نصیب کېږي، الله سبحانه وتعالی ته قرب حاصلېږي. نو دا مونځ په دې لحاظ سره ډېر ښه دی. لہذا د تهجد مونځ چې کوم دی نو دا بیا هله ختم شو چې کله 5 منځونو دغه حکم راغو. نو الله پاک په هغې کې بیا یو بل حکم ورته وکړو چې او زد علیه، یعنی یا زیات که په دغې باندې ورتل القرآن ترتیلا او لوله قرآن ښه صفا صفا په دې کې. ګوره دې کې الله سبحانه وتعالی یو حکم داسې فرمایلی دی چې کوم قرآن ما دغه وخته پورې چې کوم قرآن شریف نازل شوي، کوم آیاتونه نازل شوي، دغه آیاتونه به رسول الله صلی الله علیه وسلم تلاوت کول په دې کې. نو او ورسره بیا د وحی سلسله تیزه شوه دې نه پس، ځکه چې د فطرت دغه زمانه تقریبا 3 کاله وه دا ختمه شوه او جبرائیل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم په اصلي شکل کې ولیدو او بیا د هغې نه پس د وحی سلسله ډېره زیاته تیزه شوه. نو په هغې کې دا صورت هم نازل شو، بیا صورت مدثر هم نازل شو او د صورت اعلی هغه باقي آیاتونه هم پرله پسې دا یعنی نازل شو. دا تقریبا په لږه موده کې یعنی بیا دا دومره ډېر قرآن شریف هغه صورتونه نازلېدل شروع شوه. خو د موقع محل مطابق به الله پاک را لېږل آیاتونه. نو دلته کې الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا وفرمایل چې په دې کې قرآن وایه، ډېر اوږد صورتونه او لوی رکعتونه کوه، کوم څومره سبق هم چې تا ته یاد دي دا ټول پکې وایه. خو سبق هم داسې نه لکه چې زمونږ په تراوو کې زمونږ د حافظان صاحبان کوم تلاوت کوي چې سړی بالکل په حروفو باندې نه پوهېږي، بلکې الله سبحانه وتعالی وفرمایل چې صفا صفا وایه، ځکه چې قرآن خو الله پاک دا الله خبرې دي او چې
په دې باندې سړی پوهېږي نه چې دا ماته حافظ صاحب چې کوم قرآن وایي او د دې یعنې معنی باندې که یو سړی پوهېږي یو چا معنی عربي باندې پوهېږي نو دغه چې هغه کوم تلاوت کوي په هغې باندې څوک نه پوهېږي دا ځکه چې هغه دومره تیز وایي چې سپیډ کې وایي چې هغه باندې څنګه هغه پوهېږي نو د دې دپاره یعنې ښه په قلار وایه چې د دې نه غور او تدبر په دې کلام کې سړي ته حاصل شي او د الله قرب به الله حاصلېږي چې د الله سبحانه وتعالی په آیاتونو کې غور او فکر مونږ کوو او هغه ډېر زیات په غور او په آرام سره وایو. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث مبارک کې فرمایي چې مطلب تاسو قرآن شریف زر مو وایئ او په یو ورځ کې او په دې کې د ختمولو کوشش مه کوئ، ښه په قلار وایي او ښه پې ځان پوهوئ او بیا د هغې هغه احکامو باندې ځان پوهوئ او په هغې باندې عمل کوئ نو دغه تاسو ته به یعنې فایدهمند وي. د دې لپاره ثواب خو د داسې تلاوت هم دی خو لیکن چې عمل پې نه یا مطلب هغه په هغې باندې سړی پوهېږي نه نو هغه خبره باندې به هغه ته عمل څه نصیب شي. د دې لپاره یعنې مطلب دا دی چې قرآن شریف زده کوي او هغه بیا په هغې باندې ځان پوه کړو سړی نو بیا به انشاءالله موږ له د قرآن ویل او دغه مزه راکوي. تاسو به کتلي عرب چرم په تیزه سبق نه وایي، یعنی څوک هم چې الله پاک بوتلی دي اوس خو د کیسټونو په شکل کې او د ویډیوګانو په شکل کې چې کوم دی نو ټول یعنی د هغې هغه تلاوتونه خواره شو په ټول عالم کې. څومره هم چې عرب دي هغې ډېر په ترتیل سره قرآن پاک وایي او هغې ډېر په مزه قرآن پاک وایي. که یو سړی په معنی پوهېږي نو هغه باقاعده د هغې په معنی ورسره پوهېږي. نو د دې لپاره دا کوشش کول پکار دي چې قرآن شریف ښه په قلار ویل پکار دي. بیا الله پاک فرمایي لکه وحي نازله شوه یو خړومبی حکم ورته دا وشو چې ته د شپې ودرېږه الله پاک ته او الله یادوه او مونځ کوه د مونځ هغه طریقه ورته وښولې شوه چې ته د شپې الله ته ودرېږه. بیا انا سنلقي علیک قولا ثقیلا، بېشکه مونږ به را اچوو په تا باندې کلام ډېر دروند. یعنی کلام پاک باره کې اشاره را چې مونږ به تا باندې کلام نازلوو، د الله پاک قرآن به په تا باندې نازلیږي او دا ډېر زیات دروند دی. د دې په باره کې فرمایي چې کله وحي به راتله رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې به په ژمي کې خولې راغی او کومې پورې چې به وحي ختمه شوې نه وه نو وایي ما به عایشه بیبي فرمایي چې وایي په تندي نه به یې داسې خولې به یې دي چې وایي بلکل څاڅکي به راتله دونه او ژمی به و سخته او چې کله به یو وحي راتله نو د هغې دومره زیات زور او هغه وحي به چې کله هغه ختمه شوه نو بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې تکاوټ غوندې به یې سوسول او بیا به یعنې مطلب دا دی چې پاڅېدو. او بعضې وخت کې یو صحابي فرمایي چې زما په ګوډه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سر ایښی او هغه داسې ډډه والې وه او په دې کې وحي نازلېدل شروع شو. وایي هغه دا نه وایي دروندوالی هغې محسوس کړو زما د سر د هغه سر زما د خپې له دونه زور ورکړو چې ما وی چې اوس به زما راخپه ماته شي او اوس به زما راخپه ماته شي. او کله چې به یو وحي نازلېده او رسول الله صلی الله علیه وسلم په اوښه باندې ناست نو دا اوښه به د ډېر زیات قوت طاقت د وجې یعنی هغه به یې برداشت نه کړی شو، زر به کېناسته او په ناسته باندې به بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم به یعنی هغه اوښه به ناسته وه او رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې به چې کله وحي ختمه شوه نو بیا به هغه اوښه بیا پاڅېده، دومره بوج به په هغې باندې راغو. نو دا ځکه الله پاک دې ته قول ثقیل ویلی دی، ډېر دروند یعنی دغه دی کوم دی او مضبوط کول. ان لک فی النهار سبحا طویلا، بېشکه ستا خو په ورځ کې مشغولتیا ده ډېره. بله الله پاک رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته چونکې حکم اوس به ورکوي چې په ورځ کې خو ستا ډېر لوی مشغولتیا ده، یعنی دعوت تبلیغ، خلکو ته دعوت، ټوله ورځ به رسول الله صلی الله علیه وسلم خلکو پسې تلو او هغوی له به دعوت ورکولو او خلکو به په جواب کې هغوی ته چا به رټلو، چا به ورته نجومي وي، چا به ورته ساحر وي، چا به ورته شاعر وي، چا به ورته جادوګر وي،
یعنی چې څه به په خوله راتله هغه خو بتپرست خلک وو د هغوی خو چونکې د مذهب خلاف خبره به وه چې دا بوتان هېڅ نشي کولی او څه چې کوي نو الله پاک کوي او دا ټول ځمکه اسمانونه الله پاک پیدا کړي دي هغه سره هېڅ څوک شریک نشته او هغوی به بوتان الله سره شریکول د دې د وجې نه دا خبرې په هغې باندې یعنې بدې لګېدې نو دا یعنی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به ټوله ورځ وایي چې کوم دی نو هغه به دونه تبلیغ وکړو او داسې به وګرځېدو پخوا خو ریګونه او خاورې او دغه دا ډېرې زیاتې وې نه سړکونه او نه فرشونه او نه دغه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به کور ته راغلو دا مخ مبارک به د دوړو داسې لړلی او ګیره مبارکه به هم د دوړو ډکه وه او ټول بدن باندې به دوړې پرتې وي نو بیا به چې راغه نو فاطمې بیبي به ورته چې ای یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو باندې خو مطلب دا دی چې دومره دوړې او دومره پریشانی نو هغه ورته څه وکړم بچې هغه ورځ به الله پاک ډېره زر راولي چې ستا د نانا ستا د پلار دا دین به چې کوم دی نو په ټول دنیا کې خور شي او هرې جومپړې ته به ورسي او هر مکان ته به ورسي یعنی بنګلې جومپړې او چې څومره یعنی ځنګلونه دي او څومره دنیا ده ټولې دنیا ته به ستا د پلار دا دین یو ورځ ورسي خو دا مطلب دا اوس دا چې کوم محنت دی دا زما باندې الله پاک فرض کړی دی او زه به دا کومه او دا د دې په دغه کې به انشاءالله دا په مزه مزه خورېږي الله سبحانه وتعالی به دا ټول خورئ او شکر الحمدلله په ټوله دنیا کې اسلام چې کوم دی نو هغه خور دی او په هر ملک کې او په هر ځای کې مسلمانان موجود دي نو الله پاک بله خبره یعنی دا کوي چې یعنی د ورځې خو ستا ډېر زیات کار وي او اوس چې کوم دی نو واذکر اسم ربک وتبتل الیه تبتیلا او یاد کړه نامه د خپل رب او راجدا شه د ده طرف ته په راجدا کېدلو سره یعنی واذکر اسم ربک وتبتل الیه تبتیلا یاد کړه نامه د خپل رب او راجدا شه د ده طرف ته په راجدا کېدلو سره یعنی د خلکو نه بیا د شپې کناره کش شه او بیا الله پاک یادوه او د الله پاک خو نومونو سره یادوه او مونځ باندې ډېر وخت لګوه او اوږده رکعتونه کوه او هغه څوک دی هغه رب الله پاک اوس د خپل ځان تعریف او دغه کوي تعارف کوي رب المشرق والمغرب دی رب دی د مشرق او د مغرب مشرق او مغرب داسې وایي چې د مشرق تر مغربه پورې بس دا ټول دی کې شمال جنوب به راغو لا اله الا هو فاتخذه وکیلا یعنی د ټولې دنیا رب دی مالک دی او بل معبود نشته مگر هم دی پس اونی سه دی کارساز یعنی کارساز وکیل کارساز دلته د کارساز په معنی کې دی وکیل نو وکیل اکثر خلک ګوره خپل کار د پاره ونیسي نو هغه ولا خپل لین دین هم چلی یو کاروبار هم ولا چلی نو دې ته وکیل وایي په عربی کې یعنی مطلب دا هغې نیولي وي هغه له څه بهانه پیسې ورکوي او بیا هغه ول خپل کاروبار چلی دی په فکر وي بس کله چې زړه وغواړي د هغه نه څه تپوس مپوس وکړي چې یعنی مطلب یې څه پوزیشن دی او د کاروبار څه پوزیشن دی دا دغه یو نو الله پاک خو د ټولې دنیا یعنی کارساز دی هغه د هر چا کارونه کوي نو ته د هغه رب چې هغه د مشرق او د مغرب یعنی د ټولې کائنات د ټولې دنیا مالک دی او د هغه هېڅوک شریک نشته نو هغه کارسازی باندې اونیسه او هغه زمونږ د ټولو کارساز دی بیا الله پاک فرمایي واصبر علی ما یقولون او صبر کوه په هغه څه چې دوی یې وایي وهجرهم حجرا جمیلا او پرېږده دوی په پرېښودلو خو سره بس که دی څه ویم نو ته دی له جواب مه ورکوه بس دی له دعوت ورکوه او چې څوک اوري واوبوري که نه اوري نو بس بیا تې ځه او په هغې په هغه ویناګانو باندې صبر کوه یعنې سره جنګ جګړه مه کوو لاس سره مه اچوه وذرني والمکذبین وللنعمة ومهلهم قلیلا او پرېږده ما او دروغ ګڼونکي خاوندان د نعمت
ومهلهم قلیلا او مهلت ورکړه دوی ته لږ غوندې. الله پاک فرمایي چې وایي دا دروغجن چې څوک یعنې ستا طرف ته د دروغو نسبت کوي چې دا دروغو نبي دی، د ځانه نبي جوړ کړی دی او دا خو هم زموږ غوندې انسان دی، وایي دی پرېږده دا دروغجن دي او زه پیښه او دی پیښه. ځکه الله پاک فرمایي اولی النعمت، دا خاوندان د نعمتونو واله دي، دی دنیا کې غرقاب دي، مالدار دي، دی ستا خبره نه اوري، دی وایي چې دا دی زمونږ د دنیا ته یعنی د چل جوړ کړی دی، زمونږ نه باندې بادشاهي کول غواړي. ډېرو کافرانو دا خبره به کوله په خپل دغه کې چې دی اوس مشري غواړي او دی دا غواړي، د دې د وجې نه ده دا نوی دین راوویستو چې زما خلک تابعدار شي او بیا زه په دوی باندې حکومت کوم او ټول عرب زما د لاندې شي. نو الله پاک فرمایي چې پرېږده دا دروغجن دي، دی د دروغو خبرې به جوړوي، څوک به سوی څوک به سوی، ته دوی په خبرو باندې پروا مه کوه. اوس هم تبلیغ والا ته همدغه هدایات دي، که چېرته فرض که تبلیغ له لاړ شي او چاله دعوت ورکړي او هغوی ورته څه بد رد ووایي یا کنزل منزل ورته وکړي یا ورته دا ووایي چې تاسو له د امریکې نه پیسې راځي او د هغلته نه له امدادونه راځي او تاسو څه کوئ او تاسو ایجنټان یې، نو دې خبرو باندې به دوی پروا نه ساتي. دوی له پکار دا دي چې بس ای سره انخلي نه، بس ورته وایي چې وروره بس موږ ورته ووایي چې مانځله راځه، د الله سبحانه وتعالی په حکمونو باندې عمل کوه او ښه اخلاق اختیار کړه، دروغ پرېږده او نور لین دین کې یعنی صحیح واله راوله، خلکو سره ښه صحیح سلوک کوه، غلط کارونه مه کوه. نو باقي ستا خوښه اوس څه کوې خو بس هغوی سره بیا دغه مه کوو، یعنی انخلی ورسره مه. نو دلته کې الله پاک فرمایي ومهلهم قلیلا او مهلت ورکړه دوی ته لږ غوندې. د دنیا دا مهلت چې دی که نه دا ډېر لږ دی، ځکه چې د دنیا عمر به څومره وي، 80 او یا زیات نه زیات 100 کاله، او 100 کالو ته خو چې سړی ورسي خو غریب د ګرځېدو وي او ډېر کم خلک 100 کالو ته رسي. نو 100 کاله د عربونو کاله په مقابله کې څه دي؟ د رسول الله صلی الله علیه و وسلم تقریبا سره پاسه 1400 کاله شو، 14 پیړۍ پای باندې واوړی دي او هغوی لا په قبرونو کې پراته دي، برزخ کې پراته دي. اوس تاسو سوچ وکئ دلته به یا چا 80 کاله تیر کړي، چا 70 کاله تیر کړي، چا 80 کاله تیر کړي، چا 100 کاله تیر کړي دي. نو بس د دې ځای نه لاړو او اوس هغلته لا اوس هم پته نه لګي چې قیامت به کله راځي. نو دومره لوی وخت دی او بیا د قیامت یوه ورځ 50,000 کاله او بیا د آخرت هره ورځ چې کوم ده نو 1000 کاله، نو بیا به نه ختمېدونکې سلسله شروع شي، څوک به جنتونو ته لاړ شي، څوک به دوزخونو ته لاړ شي. نو الله پاک فرمایي چې دا لږ غوندې وخت دی د دنیا دا، بس دی به دا خبرې کوي را کوي او که د چا په قسمت کې ایمان وي خو هغه به په غور سره خبره واوري ستا او هغه به ایمان راوړي، او که د چا په قسمت کې ایمان نه وي نو هغه بس بیا پرېږده، بس هغوی سره دغه مه کوه، هغه په ضد او په عناد کې دي. بیا فرمایي الله پاک ان لدینا انکالا و جحیما، بېشکه مو سره بیړۍ او بلیدون کې اور دی، جحیم جهنم ته وایي، او دا به داسې جهنم وي چې په دې کې به د اور غرونه وي او لمبې به وي په هغې کې. نو ځکه او په هغې کې به بیړۍ اچولې شوي دي کافرانو ته او په راښکلو به دی راوستی شي او په هغې کې به فرشتې ورغورځوي. الله پاک فرمایي چې ان لدینا انکالا و جحیما، بېشکه مونږ سره دي بیړۍ او بلیدونکې اور، و طعاما ذا غصة و عذابا علیما، او طعام په مرۍ کې انختونکې او عذاب دردناک. په دغه جهنم کې به کوم خوراک چې وي هغه به زقوم وي چې د مرۍ نه به نه تېرېږي، دا ازغو غوندې به وي او ډېر زیات تریخ زهر به وي، او چې کله یې سړی وخوري نو په دې مرۍ کې به انخلي او بیا چې ورپسې اوبه وڅکي او اوبه به دی غواړي، هغه اوبه چې کومې دی له ورکړي نو حمیم اوبه به دی له ورکړي، یشېدلې اوبه، هغه چې څنګه وڅکي نو د دی هغه کولمې او شونډې مونډې هر څه به چې کوم دی لاړ شي، لیکن مرګ به نه راځي. فبدلنا جلودهم، الله پاک فرمایي چې دی له به بیا زه دا سرمنې بدلې کړم او دا غوښې به وله بدلې کړم او دی به دا عذاب سکي ته همیشه لپاره. بیا الله پاک فرمایي یوم ترجف الارض والجبال، په هغه ورځ چې اوجړقېږي ځمکه
او غرونه وکانت الجبال کثیبا مهیلا او شي غرونه ډېرې د ریګ روان. د قیامت د ورځې ذکر الله سبحانه وتعالی دلته فرمایلی دی چې داسې ورځ به وي چې کله دغه ورځ راشي نو په دې کې به یو غټه زلزله راشي او په ړومبۍ زلزله کې به دا هر څه روان شي تر دې پورې چې مکانات څه کوي چې غرونه به هم چې کوم دی نو ریزه ریزه شي او داسې به ښکاري لکه چې د شګو ډېرې دي او هغه چې کوم دی نو هغه واریږي او خویږي څنګه چې د شګو نه لاندې نه شګه وباسي او د بره نه پې نوره شګه راوغورځېږي او بیا پې الله پاک سیلی راولي او هغه بلکل هوار کړي هوار میدان بشي. بیا الله پاک فرمایي انا ارسلنا الیکم رسولا بېشکه مونږه رالیږلی دی ستاسو طرف ته یو رسول شاهدن گواهی ورکوونکې علیکم په تاسو باندې کما ارسلنا لکه چې مونږ لیږلی وو الی فرعون رسولا د فرعون طرف ته یو رسول. یعنی الله پاک مکی والا ته فرمایي چې مونږ تاسو ته یو رسول را لیږلی دی او دا څه نوی کار نه دی شوی د دې نه مخکې ما رسولان لیږلي دي امتونو ته او دغه رسولان په هغوی باندې ګواهان او دا رسول په تاسو باندې ګواه دی او په ورځ د قیامت به بیا ستاسو ګواهي ورکوي چې تاسو که ایمان راونوړو نو بیا به در باندې ګواهي ورکوي چې ما خو دوی ته دین پیش کړو او دوی قبول نه کړو نو یا الله ما خو خپله غاړه خلاصه کړې اوس دوی پیش او تاسو پیشئ. نو الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دا نوی کار نه شي کما ارسلنا الی فرعون رسول. الله پاک وایي چې وي ما فرعون ته چې څنګه رسول لیږلی داسې به تاسو ته ای د مکې سردارانو تاسو ته مې او ای د مکې خلکو تاسو ته مې رسول راولېږلو چونکې په عربو کې د اسماعیل علیه السلام نه پس بیا نبوت چاته نو میلاو شوی نو دې خلکو دا ګڼل چې یاره دا د رضا نه دعوه کړې ده د دولت دپاره د بادشاهۍ دپاره د مشرۍ دپاره نو د دې د وجې نه هغه یې زیات مخالفت کولو لیکن چې چاته به د الله پاک هدایت وکړو د هغوی به ډېر په مینه سره او په توجه سره به خبره واورېده الله به هغوی ته ایمان نصیب کړو. نو بیا الله پاک فرمایي چې فعصا فرعون الرسوله پس نافرماني وکړه فرعون د هغه پیغمبر فاخذناه نو موږ ونیولو دی اخذا وبیلا په نیولو سختو سره فکیف تتقون ان کفرتم. یعنی کله چې فرعون نافرماني وکړو بیا موږ هغه سخت رونیو او کله مو چې غوپه ورکړه په سمندر کې سره له فوجه به ټول غرق کړو نو هغه وخت بیا توبې ویستې خو بیا د هغه توبه نه قبلېده او بیا ایمان راوړو خو ایمان نه قبلېدو نو بیا الله پاک فرمایي فکیف تتقون پس څنګه به تاسو بچ کیږئ ان کفرتم که چېرې تاسو هم انکار وکړو یومن د هغې ورځې نه یعنې د آخرت د قیامت د ورځې نه یجعل الولدان چې کړي به هلکان شیبه زاړه سپینګیري فرمایي چې کله د قیامت شپېلۍ پوک وهلی شي نو د دې به دومره زوري او دومره ګبراهټ به په خلکو باندې راشي چې هلکان به چې کوم دی نو هغه به بوډاګان شي ځوانان به بوډاګان شي او د میندو حملونه به وغورځېږي او د هر حامل زناور حمل به وغورځېږي دومره سخته ورځ به الله سبحانه وتعالی دې مونږ په امان کې د هغه سختونه. بیا الله پاک فرمایي السماء منفطر به اسمان به اوچوي په دې سره دا اسمان به اوچوي او د دې نه به را فرشتو دا قطارونه را روان شي کان وعده مفعولا د ده وعده دا پوره کېدونکې یعنی د الله پاک وعده چې کوم دا هغه داسې وعده نه ده چې یاره دا بس نه پوره کېږي دا به لازمي راځي دغه ورځ ګو چې د هغې چاته الله سبحانه وتعالی ذکر نه دی کړی نه یو پیغمبر ته او نه د هغې
واضح تاریخ چاله ورکړی دی هغه د الله په علم کې دی چې دغه ورځ به الله پاک کله راولي او څنګه به راولي د هغې یعنی هغه بعضې نشانات چې کوم دي نو هغه پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپل احادیثو کې ذکر فرمایلی دي بیا الله پاک فرمایي ان هذه تذکره بېشکه دا نصیحت دی فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا پس څوک چې غواړي جوړه دې کړي خپل رب طرف ته لاره یعنی دا ټول قرآن او دا وعظ نصیحت چې مونږ تاسو ته کوو نو الله پاک فرمایي چې دا وعظ نصیحت زه تاسو ته کومه اوس چې د چا زړه غواړي او څوک غواړي څوک یې په مینه باندې اوري نو هغوی دې ښه لار ونیسي ایمان دې راوړي او د الله دین دې قبول کړي او د الله تابعداري دې شروع کړي الی ربه سبیلا ای دې الله طرف ته لاره ونیسي نو بس الله پاک وګوره خبره ختمه کړه چې ما خو تاسو ته کلام کې خپل احکامات بیان کو اوس منل او نه منل ستاسو کار دی شکر الحمدلله مونږ مسلمانان یو مونږ کلمه ووي او ایمان مو راوړو اوس په دې کلام باندې عمل کول دي په دې باندې ځان پوهول دي او بیا پې عمل کول دي دا زمونږ او ستاسو ذمواري ده الله سبحانه وتعالی دې مونږ ټولو ته دا نصیب کړي او بیا په ټوله دنیا کې د دې خورول هم دي ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اخري پیغمبر و تر قیامته پورې بل پیغمبر نه راځي لہذا دا کار نبوت الله سبحانه وتعالی دې امت ته منتقل کړی دی نو دی به انشاءالله دا کوي تر قیامته پورې الله سبحانه وتعالی دې مونږ ټولو له د عمل توفیق راکړي او زمونږ دا ناسته په خپل درګاه کې قبول او منظوره کړي زمونږ د ګناهونو د رجېدو سبب دی وګرځي که د دې په معنا او په مفهوم کې زمانه څه کمې زیاتې شي الله پاک دې ما ته معافي وکړي او تاسو ته او الله پاک دې چې په مونږ کې څوک بیماران یې هغه شفایاب کړي الله او څوک قرضداران د قرضونو نه اخلاص کړي د چا نور څه شرعي حاجات دي یا الله اولاد یې نشته اولاد وله ورکړي د چا نور څه ودونو مسلې دي هغه ودونو مسلې ولا حل کړي رحم کرم والا معامله په ټولو دنیا په مسلمانانو باندې وکړي او ټولو انسانانو ته یا الله هدایت نصیب کړي سره ټول مسلمانانو سره زما او ټولو مؤمنانو مسلمانانو او رحم کرم والا معامله مونږ سره وکړي زمونږ پلاران نیکیان څومره چې وفات شي د هغوی مغفرت وکړي او څومره مسلمانان هم چې وفات شي د هغوی د ټولو مغفرت وکړي مونږ ته هم دا راتلونکي منزلونه آسان کړي او په آخر کې مو دا عظیمشانه کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم